Richa, chara jina da wadi. Lagana. Tuke.
تو یې کړل دا موږ ټول له لګینې ګړډ ورډ کله کې چې راځه راځه زه کوم کار کړم موږ دې په دې په دې څنګه شي کوی چې تر اوسه نو کې راځي موږ په دې غوې دې ته وکړي ټپي مې په کې وکړي ټپي دې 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 ټپي وو اللہ پامان.